بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګوره خبر نیوز او زه یم تحسین الله تاثیر. نظر باچو پر سر خبرونو. ټول ملک کې د کرونا وایرس کیسونو کې تیزی سره اضافه جاری. تیر 40 غنټو دوران 26 سیوا نور کیسونه رپورټ شوي چې ورسره د مجموعي کیسونو شمیره 50,694 ته رسیدلې. تیر شوه روز دوران کرونا نور 50 کسان وژلي چې ورسره د مرګونو تعداد 1080 ته رسیدلې. کمانډ اینډ کنټرول سنټر مطابق ملک کې د صحتیاب مریضانو شمیره 15,209 شوې ده. کرونا وایرس نه صوبه سند زیات متاثره دی چرته چې د مجموعي کیسونو شمیره 19,940 ته رسیدلې. پنجاب کې تر دې دمه د کرونا 18,455 کیسونه رپورټ شوي. بلوچستان کې 3,400 ګلګت بلتستان کې 602 آزاد کشمیر کې 158 او اسلام آباد کې 1,426 کسانو کې د کرونا تصدیق شوی دی. خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس نه نور 14 کسان په حق رسیدلي چې ورسره د مړه شوي کسانو شمیره 355 ته رسیدلې. محکمه صحت مطابق خیبر پختونخوا کې د مجموعي کیسونو شمیره 2,155 ته رسیدلې. صوبه کې تر دې دمه د کرونا نه متاثره 2,198 کسان صحتیاب شوي هم دي. لاک ډاون کې د نرمۍ له وجې د کرونا وایرس خورېدو اندېښنې نورې سوا شوې. وزیر داخله بلوچستان میر ضیاء لنګو بیان وایي چې د اختر خریدارۍ دوران د ولس د حفاظتي اقداماتو او سماجي فاصلې خیال وساتي. دا هم ویلي دي که چېرې مارکیټونو کې په حکومتي SOPs باندې عمل درآمد ونه کړی شو نو مجبوراً به مارکیټونه سیل کولی شي. سره منځلې کېږي د ملک لوی وړو جماعتونو کې به خلک عبادت کوي او د ملک او عالم اسلام د ترقۍ سوکالۍ او امن لپاره به خصوصي دعاګانې غواړي. نن ورځ د یوم القدس په توګه باندې هم منځلې کېږي چې مقصد یې فلسطینیانو سره د یووالي اظهار کول دي. سند حکومت د جمعة الوداع له وجې کراچۍ کې لاک ډاون کې د سختۍ نه کولو اعلان کړی. اپوزیشن لیډر میاں شهباز شریف د یوم القدس په مناسبت فلسطینیانو سره د یووالي اظهار کړی. ویلي دي چې فلسطینیانو او کشمیریانو ته انصاف ملاوېدو پورې به د اقوام متحده په کردار یو سوالیه نښه وي. دا هم ویلي دي چې اسرائیل فلسطینیانو باندې او بھارت په کشمیریانو باندې د ظلمونو انتها کړې او ایسیله تنازعات حل کولو کې د امت مسلمه په توقعات پوره ختلو لپاره کار کول پکار دي. وفاقی کابینې منظورۍ وروسته حکومت شوګر انکوایري رپورټ پبلیک کړی. وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې وفاقي کابینې اجلاس دوران انکوایري رپورټ پیش کړی شوی. معاون خصوصي شهزاد اکبر وایي چې شوګر بحران نه جهانگیر ترین شهباز شریف فیملی او مونس الهی په شمول مختلف شخصیاتو فائدې پورته کړي. په دې سکندل کې ککړ کسانو خلاف به فوجداري مقدمې جوړولی شي. چینی سکینډل تحقیقاتي رپورټ وزیر اعظم عمران خان بچ کولو لپاره د میاں شهباز شریف نوم رپورټ کې شامل کړی شوی. د نون لیگ مریم اورنګزیب رد عمل وایي چې د نواز شریف رمضان شوګر مل خو د مودې راسې بند پروت دی نو بیا کرپشن څرنګه وشو. دا هم ویلي دي چې د میاں نواز شریف به طور وزیر اعظم عدالت ته وړاندې کیدی شي نو عمران خان ولې تحقیقاتي کمیشن ته نه دی راغوښتی شوی. عمران خان او بزدار بچ کړی شوي دي. پاکستان کې د کرونا مریضانو شمیره 50,000 نه سیوا شوې. نیشنل کمانډ اینډ اپریشن سنټر مطابق تر اوسه پورې وایرس نه 1,080 کسان مړه او 15,000 نه سیوا صحتیاب شوي دي. نیشنل کمانډ اینډ اپریشن سنټر تیر 40 غنټو دوران ملک کې 2603 د کرونا تازه کیسونه رپورټ کړي چې ورسره د متاثره مریضانو شمیره 50,694 ته رسیدلې. سند کې 316 مرګونه
او 19,943 کیسونو سره د ټولو نه سیوا متاثره صوبه ده. پنجاب کې تر دې دمه 310 کسان مړه شوي او 8,455 کسان متاثره شوي دي. خیبر پښتونخوا کې د متاثرینو تعداد 9,155 او مرګونو تعداد 365 ته رسېدلی. بلوچستان کې 9 مرګونه او 3,480 کیسونه رپورټ شوي. اسلام آباد کې 12 کسان د مړینې او 1,426 کیسونه مخې ته راغلي دي. ګلګت بلتستان کې 4 کسان مړه او 602 متاثره شوي دي. آزاد کشمیر کې د کیسونو شمیره 158 ده او صرف یو مرګ رپورټ شوی دی. خیبر پښتونخوا کې تیر 40 غنټو دوران د کورونا له وجې نور 14 کسان مړه شوي چې ورسره صوبې په کچ باندې د مړه شوي کسانو شمیره 365 ته رسېدلې. بلخوا تیر 40 غنټو دوران 340 کیسونه رپورټ شوي چې ورسره د مثبت کیسونو مجموعي شمیره 9,155 ته رسېدلې ده. د خیبر پښتونخوا محکمه صحت کورونا وایرس حوالې سره تیر 4 روز دوران رپورټ جاری کړی. رپورټ مطابق صوبې کې تیر 40 غنټو کې د کورونا نه نور 340 کسان متاثره شوي او د وایرس له وجې نور 14 کسان په حق رسېدلي. رپورټ کې ویلي شوي دي چې کورونا نه متاثره مریضانو صحتیابۍ سلسله هم جاري ده او تیر 4 روز دوران د کورونا نه 88 مریضان صحتیاب شوي دي چې ورسره د صحتیاب شوي مریضانو شمیره 2,198 ته رسېدلې ده. معاون خصوصي برای صحت ڈاکٹر ظفر مرزا دا وقتی میڈیا سره خبرې کوي. راځي چې نیغ په نیغ وګورو. بات کروں گا. دوسرے میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ چونکہ جو جو ہم نے لاک ڈاؤن کے اندر کچھ آسانیاں پیدا کیں، اس حوالے سے چھوٹی دکانیں کھلیں تاکہ لوگ اپنی ایک احتیاط کا رویہ برتتے ہوئے ایس او پیز کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ عید کے سلسلے میں اگر شاپنگ کرنا چاہیں تو وہ کر سکیں، اور ساتھ ساتھ پبلک ٹرانسپورٹ کو شروع کیا تاکہ وہ لوگ کہ جنہوں نے عید کے سلسلے میں ہی سفر کرنا ہے وہ سفر کر سکیں اور اپنے پیاروں کے پاس پہنچ سکیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ شاپس کے لیے بھی، یعنی دکانوں کے لیے بھی اور ٹرانسپورٹ کے لیے بھی ہم نے بڑے تفصیلی ایس او پیز آپ کے سامنے رکھے، جس میں ریل کا سفر بھی شامل. اب اس سلسلے میں جو مشاہدہ ہے جو پچھلے چند روز کے اندر دیکھا گیا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ پچھلے کچھ ہفتوں کے اندر جو دیکھا گیا، وہ انتہائی غیر تسلی بخش صورتحال ہے. لوگ جمگھٹوں کی صورت میں بازاروں میں، دکانوں میں نظر آئے. افطاری سے ذرا پہلے صورتحال بہت ہی بگڑ جاتی ہے. تو آپ کو یاد کرانا یہ مقصود ہے کہ اگر ہم نے اس سلسلے میں احتیاطی تدابیر جو ہیں ان کو مد نظر نہ رکھا تو جو میں نے آپ کو شروع میں آج پچھلے 24 گھنٹے کی فگرز بتائی ہیں تو یہ صورتحال بہت زیادہ بگڑ سکتی ہے. اور اس کے لیے ہم کسی کو الزام نہیں دے سکیں گے، ہم خود اس کے ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ ہمیں بالکل بار بار ٹیلی ویژن کے ذریعے، اخباروں کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے، ان اپڈیٹس کے ذریعے آپ کو بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ، کیونکہ یہ بیماری کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے کچھ طریقے ہیں، اور اس کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ ہے، یعنی کہ سماجی میل جول میں کمی اور فاصلہ. اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یہ صورتحال آنے والے دنوں میں مزید بہت زیادہ خراب ہو سکتی ہے. تو آپ سے میری بڑی دلی یہ درخواست ہے اور آئی پلیڈ ٹو یو کہ خدارا اس کا خیال رکھیں، زندگی بھی اپنی جاری و ساری رکھیں، لیکن ایک احتیاط کے رویے کے ساتھ. اب آخر میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں جی یہ جو شاپنگ اور پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ماسک کے پہننے کے لیے بھی کچھ ضروری ہدایات جاری کیں اور ریویو کیا اپنی جو اس وقت موجود ہماری اس سلسلے میں گائیڈ لائنز تھیں یا ایس او پیز تھے.
اب ہم یہ ضروری قرار دے رہے ہیں کہ آپ جب بھی کسی بھی ہجوم والی جگہ پہ، بازاروں میں، چوراہوں پہ، سڑک، کسی بھی پر ہجوم جگہ